وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرا والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين درے مئیساد جہاد فی سبیل اللہ شورو شوا پاغی کے سلور بابونہو درے باب اخلاص شو سلورم باب شورو شو چھپاغی کے ترغیب الی القتال پواقعات سرا چھ دا مرگ دا وجہ جہاد پریگ ندئی او د قلت د وجنا جهاد پرېږ نه دی بیا امرو فقتال باندې او ترغیب الی الانفاق او پاغ واقعاتو کې انتخاب د امیر او شرائط د امیر ذکر کول اطاعت د امیر ورسره وجه د مشروعیت د جهاد ماوی ذکر کیږي وا پرون چې مونږ کم درس کړو پاره کې مونږ داوې چې رب کریم واقعا ذکر کړه او ما ویلو عام قول دا دی چې دا د بنی اسرائیل یو قوم او پیغمبر حزقیل علیہ السلام
او دا اللہ رب العزت پاغی جہاد پرس کو دشمن پہ حملہ وکړه او سرد دینا چی زرگونو، لیکن آغا زرگونو سر سرا اغی لاړل او تختیدل. اللہ پہ مرگ راوستا چی دا کم مرگ نا تختیدے آغا مرگ بدر باندے راولا. مرگ عقوبتیو بیا اللہ جوندی کڑی دی. اللہ وی جہاد زما یو پزلو خلق مرگ اگانا داغینا او تختیدل نا شکر دی دا جہاد شکریہ ادا کول پکارو. نو اس رب کریم امر بالقتال کئی چه قاتلو فی سبیل اللہ. یو رب دادے وقاتلو فی سبیل اللہ. یو رب دادے چه دا حکم چه دے دا خطاب چه دے نو دا کسانو تا دے چه اللہ جوندی کڑیو نا آغای توئی اترک الفرارا وقاتلو مڑا تا دا مرگ نا تختے دے دا تیختا دا مرگ نا دے پریدا وقاتلو فی سبیل اللہ او جنگو کئی پلارد اللہ تعالیٰ کے تختما دا خطاب آغیت شو نو ربط ظاہر شو ورتداوائی اترک الفرارا وقاتلو وعاطف راغل دے معطوف علی مقدر دے خطاب آغا چاہتا دے چی دا قتال فی سبیل اللہ نا تیختا کڑوا وی تیختا دے پریگدا وقاتلو فی سبیل اللہ او جنگے گئی پلارد اللہ تعالیٰ کے ولی مرگ نہ تختے دیں دغا شان میں مڑکڑے اللہ. دوے مرا بددا دے اللہ اللہ چمخ کے واقعہ کے تشجیوہ مسلمانانو تا پا جہاد باندنے تشجیوہ مسلمانانو تا پا جہاد باندنے او دائیوے چی دا مرگ نا چی دے نو پتیختا نخلا سے گے نو سوائی چی مرگ نا پتیختا نخلا سے گے نو خطاب دے امتا چی دا مرگ نا پتیختا نخلا سے گے نو وقاتلو پاسی جہادو کئی سنگا دغما قبل واقعیتو گورا اغید جہاد نو تفتیدل دا جہاد نے تیخ دو کڑا لاللو تفتیدل نو فقالا لهم اللہ موتو رب کریم و تیمڑشی نو مڑیکڑا نو مرگا داغینا پتیختا نخلا سے گے نو چے نخلا سے گے نو چے کمشینا نخلا سے گے نو غاڑا ورکوا وقاتلو خطاب شدے امتا او جنگو کئی تاسو پلارد اللہ تعالیٰ کے. اللہ اکبر. زمان شیخ دا کابل گرام رحمہ اللہ رحمتاً واسعتاً وافرتاً کاملہ مرد مجاہد امام دے انقلاب اسلامی او کلک مین دا اللہ پا نظام و شریعت باندنے اللہ دے پہ کروڑ ہا رحمتنو لگی او اللہ دے غریق رحمت کی اغبت دی زائبان دے وے سبیل اللہ نا مراد چے دے وے شرح دسیار کبیر کے امام سرخسی رحمہ اللہ لکلی دی سبیل اللہ اذا اطلقا یراد به الجہاد
سبیل اللہ اذا اطلقا یراد به الجہاد، کلچ سبیل اللہ مطلق ذکر شی نو مراد تینا جہاد فی سبیل اللہ وی، دات مرادی دانا چه بس سبیل اللہ علما پتیل را غستے دا پوشی اتار علی بینڈائی راڑا پوشی دے اصطلاحات شرعیہ بنا غرق آئے، خلق و اصطلاحات شرعیہ غرق و تباہ کرو۔ مفتی رشید احمد رحمہ اللہ پدے باندیو مستقل رسالہ کڑے دا او خیستہ تفصیل کڑے دے چے دانن وقت کی دا بزرگان بس سبیل اللہ چکم دے نو آغد دا غخبل چکم دے نو ٹوکرائی او کاسی او پتیلے سرا خاص کڑے دا داننا دارنگے مولانا فضل محمد رحمہ اللہ شیخ الحدیث سے دا غم یو مستقل رسالہ دا دا سبیل اللہ پتائین باندنے چه سبیل اللہ نا مراد صدے نو جہاد فی سبیل اللہ دے، جہاد و قتال فی سبیل اللہ مراد دے، او شکر دے دل تقو وضاحت دی وضاحت دے دل تقو اللہ تعالیٰ دانے دی ویلی چه وجاہدو فی سبیل اللہ کہ جاہدوی ویلے وے نو بیا بخلق را پاسے دل چے جاہدو دا مجاہدے ندے او مجاہدہ چے کم دنو مطلق کوشش توئی نو لہذا ارسو اللہ وینا وقاتلو فی سبیل اللہ داؤنو آئے چے جنگ نشتے و جہاد نشتے دا گوارے ٹول چال چونو دا چال دا یہود و دا نسوارا ہوئے چلو چکل جہادو مسلمان کے جہادو قتال فی سبیل اللہ نو مسلمان کو دنیا باندے حاکمو کلے چدا ہوئے بدر ہمارے لئے دلیل نہیں بن سکتا، احد ہمارے لئے دلیل نہیں بن سکتا، احزاب و خنین ہمارے لئے دلیل نہیں بن سکتے۔ کلچ امت کے دا زندیقیت راگے، کلچ امت کے دا الحاد راگے، کلچ دا تحریفات رالل، دا غلامی دا یہود رالا، دا غلامی دا یہود رالا نو غلام اگر زیدل دا یہود و دا نسوارا، غلام اگر زیدل خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں، خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں، ہوئے کس درجہ فقیہان حرم بے توفیق، تاج و ناخوب بتدریج وہی خوب ہوا کہ غلامی میں بدل جاتا ہے قوموں کا ضمیر۔ وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ جنگو کئی تاسو پلا ردا اللہ تعالیٰ کے پلا ردا اللہ جہاد کے، وَعَلَمُوا اے اللہ وَعَلَمُوا زار شمد اقبل شیخنا شیخ دویسا شیخ دویسا اغبوے وَعَلَمُوا پوہشی ان اللہ یقیناً اللہ تعالیٰ سمیعن اوریدن کے دے جہاد قولی لرا، علیم پوہ دے پا جہاد فیلی باندنے، پوہ دے پا جہاد فیلی باندنے، وفاسا جہاد قولیو کا او آیا چھے جہاد دا یو فریضہ دا اللہ دا فرائضنا، دا یو فریضہ دا اللہ دا فرائضنا، چھے کلام مسلمان سرا ظلم شروع شو، مسلمان پا فتنہ کے غرزول شو، دا اللہ توحید سرا ٹوکے شروع شوے، دا اللہ دا دین او دا اللہ دا احکامات ٹوکے شروع شوے، نو پاس بیا جہادو کئی قول باندی لگی آیا، نو فعل باندی لگی آیا، عمل دید جہاد کا قول دید جہاد کا، اللہ اوریستا جہاد قولی، اللہ عالم دیستا پا جہاد فعلی۔ اللہ وَعَلَمُوا اللہ اللہ وَعَلَمُوا ان اللہ سمیع علیم
من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا. پس دا قتالنا حکم دا انفاق فی سبیل اللہ. شیخ دا شاپور رحمہ اللہ اغبوی پس دا قتالنا حکم دا انفاق فی سبیل اللہ ترغیب الی الانفاق. نو شیخ دا اللہ کابل گرام بام دغوی شیخ دا ویسا اغوب ام دغوی ظاہر ام دادا مفسرین ام لکی من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا. وجدادا چه قتال فی سبیل اللہ دا بغیر دا انفاق کی گینا مال با لگے اللہ نو مال با پاغ سیزنو لگے چه کم زائی کے مجاہدین تیاری گی مال با پاغ زائنو لگے چه کم زائی کے دا جہاد ترغیب دے کم زائی کے مجاہد سمست کے غار کے دارنگ باران کے واورو کے گرموں کے اولاد دے او دا کافر مقابلہ کہیں دا کافر دا غلام مقابلہ کہیں مقابلی تا اولاد دے نو پاسا نا مال اغتا و رسوا ورسو آغا دے نیٹو رالی گی او آغا تمام نیٹو اللہ دے تباہ و برباد کی. آغا تمام کافر رازی اغیل دوایان مرازی اغیل خوراکونا مرازی اغیل اسلحے مرازی. مسلمان یو ملک بل ملک پا گاون کے خوب دے دا وایومنا چه زما گاونڈی ملک کے سمر ظلم شروع دے سمر ظلم کی گی مسلمان وجلے کی گی قیدی کی گی خزیدہ غی بی عزتی کی گی لیکن مسلمان آرا پاسینا ادری گینا را پاسینا ادری گینا مسلمان تنن مسلمان خپل رور نخکاری گی پتہ نشتا بیا توف دی پاگچا چه دا انفاق دا آیاتون آوری او ای مدرسو سر تعاون مکوئی مڑا مجاہد مدرسے تیار کردے دے دا جہاد ذہن مدرسے جوڑ کردے دے. الحمدللہ من پدے پخر کو چه کم سڑے پا کم مدرسہ کی جہاد نہیں او دا اللہ توحید نہیں واللہ العظیم دا منڈائی دا نو منڈائی دا اللہ دا خلق سرا تعاون پکار دے دا خلق سرا نصرت پکار دے. دے بوئی مور کو ندا ان پی کوچوئی اللہ وی مالو لگو دا دا تسوئی چھ پا بلتیاتیو ٹونو لگو دا تسوئی چھ دا پا بلسک یو پا ظلو باندے ہو لگو دا کنوئی کنا دا ہوئی پارس لگئی پر ڈمو لگئی او پارس لگئی کنا لگئی دا اللہ پر شریعت نہ لگئی. من ذا الذی سوک دے آغا کس یقرض اللہ قرضا حسنا چه قرض باور کی اللہ تعالی لرا. قرض داغ اطلاق چه دینو پا ہر نیک عمل باندی کی گی قرض داغ اطلاق پا ہر نیک عمل باندی کی گی لیکن شایع او عام دے پا آغا مال کی دنے کمل باندے مانا مال خرچ کولو کے جے کم نیک عمل رازینو آغی تک قرض ہوئے لکی گی. من ذا الذی سوک دے آغا کس یقرض اللہ قرضا حسنا چه ورب کی اللہ تعالی لرا قرض خیستا مختصر رازموام قرض حسن ستویلے کی گی نو قرض حسن اغی تویلے کی گی چه دو کامل شیزون پاگے کی موجودی. نورم ذکر کے خراج غیدات و ترازی یو اخلاص او بل سنت طریقہ یو اخلاص او بل سنت طریقہ مال اولگوا پا اخلاص سرا او پا سنت طریقہ دا رسول اللہ باندینو دا قرض حسن نے او دے قرض حسن کے اللہ پا دے لفظ دا قرض کے امیو دقیق اشارہ دا آغا دقیق اشارہ دا اللہ اکبر آغا دقیق اشارہ دا
چې قرض ویل کېږي دې ته چې د در کوم مال به دومره موده بعد راکې. نو الله وی الله له قرض ورکوي، الله وی الله له قرض ورکوي، الله له قرض ورکوي. سمانا مال راکوي الله وی زبې عوض در کوما، زبې بدل در کوم. ځکه ورپسې رستو وی فَيُضَاعِفَهُ لَهُ أَضْعَافًا كَثِيرًا. پس دو چند بکی اللہ تعالی اغیلرا د پارا د دغ انسان اضعافا کثیرا کو دو چند کولو ڈبل کولو زیاد کولو ڈیرو سرا. ولی دا اللہ تعالی قدرت دادے، دا اللہ تعالی قدرت دادے، دا اللہ قانون دادے چھے واللہ یقبض ویبسط، واللہ یقبض ویبسط. اللہ تعالی چکم نے یقبض یو معنی دادا قبض کوي یو قوم لرا، ویبسط یقبض اللہ تعالی اخلی دیو قومنا یسلب قوما دیو قومنا واخلی، ویبسط یعطی قوما بالقوم لور کی. اللہ تعالی چال ورکی او چال ڈیرئی، چال ورکی ڈیرئی او چانا اخلی. نو اولگوا چه در لڈیر در کی دا اللہ پدین، اولگوا چه در لڈیر در کی گنی داشتب در نواخلی. یا واللہ یقبض، یقبض پمانا دیو قطرو سرا اللہ تعالی چه دے تنسیارا ولی، ویبسط یوسعو پر اختیارا ولی، پر اختیارا ولی. دا اللہ نظام دادے اولگوا چه پراخے کی درلا. یا یقبضو اللہ تعالی مڑکول کئی، ویبسطو اللہ جوندی کول کئی. یقبض ویبسطو اس گورا یقبض قبضہ کول کئی چسو کے مڑکنو اغی قبضہ کو، ویبسطو پر اختیار ولی چه چالے جوانور کنو پاغی پر اختیار استا. نو یقبضو مرحبا زان نمخ کی مالو لے گا، یبسطو جوان دل در کئی نو جوان چے دے نو دا دا پارا دا قتال او دا انفاق دے نو پاس انفاقو کا پلار دا اللہ تعالیٰ کے. اللہ یا بلا مانا مفسرین کرام کہیں واللہ یقبض، یقبض اللہ تعالی قبض کئی بعض زڑنا، یقبض بعض القلوب بعض زڑنا اللہ قبض کئی، ویبسط بعض زڑنا آج کم دینو پراخا کئی. سمانا بعض زڑنا اونیوی نو آغا بیا مال نہ لگئی پلارد اللہ کے، بعض پراخا کی نو آغا پریگ دی نو آغا مال لگئی پلارد اللہ تعالیٰ کے. طول معنی مفسرین کرامو کری دی. اللہ وَإِلَيْهِ او خاص دی اللہ تعالیٰ تا ترجعون واپس بکڑے شیطاسو. نو تپوس بدر نکیں چھ جہاد مو والی نکو، انفاق مو والی نکو. ترجعون کی دیتا اشارہ تپوس بدر نکیں چھ جہاد دی والی نو کڑے، انفاق دی والی نو کڑے. علم ترى الى الملئ من بنی اسرائیل. دیکھے مخ کے حکم دا جہاد اس حکم دا تنظیم راضی. بلا واقعہ ذکر کہیں دا بنی اسرائیلو. دا واقعہ اللہ اکبر دا موسیٰ علیہ السلام نا تقریباً 300 کالا بعد را غلی دا. او پیغمبر
علامہ آلوسی رحمہ اللہ ذکر کہیں پیغمبر ددی چو شمویل علیہ السلام او دا عیسیٰ علیہ السلام نا تقریباً زر کال مخ کے راغلے دا زر کال مخ کے ٹھیک شو دا راغلے دا حضرت عیسیٰ نا 300 کال بعد راغلے دا حضرت موسیٰ نا علاقہ چوا نو د شام وا او بستی چوا قریان وا راملا باندې مشهورا یا راملا پاغه باندې مشهورا دا واقعا راغلی وا مخکې حکم د جهاد نو دیکھ حکم د تنظیم راځي علم تر الى الملأ علم تر الى الملأ ملا ډلې تویل کیږي اور اطلاق کیږي پاغه جماعت باندې چې زیرای وي زیرای خلق وي اشراف وي که شرافت دنیوي یا شرافت دینیو خو عام طور سره د دې اطلاق کیږي پاغه شرافت دنیوي سره او ملا ته ملام زکوي چې دا د خلکو سترګې د هیبت اډکې خلک تیریږي غټ سړی را روان دی بوز بادو آرا روان نے یا چکم نے نو دا زکا و دا زکا و تملا اوئی چه دا خیٹا ڈکا کڑی وی دا آغا سنا مالا ویشو خیٹا ڈکا کڑی وی دا ہر آغا سنا چه دے و تا محتاجی چه سمو تے حضلکی گی نو آغا ملاوی گی نو زکا و تملاوی نو اشراف علم ترا آیتا غور نلے کڑے الى الملئ آغا یو جماعت او ڈلتا من بنی اسرائیل د بنی اسرائیلنا من بعد موسیٰ پس د موسیٰ علیہ السلامنا 300 کال بعد او زر کالا روان دے د حضرت عیسیٰنا تا غور نه کړه اغیتا اذ قالو هر کلا چوي اغی خپل پیغمبر تا چې د دای پیغمبر شمویل علیه السلام الله الله و ابعث لنا مقرر کا زمند پارا ملکن یو بادشاہ امیر غواړي د پاره د جهاد نو قاتل فی سبیل الله چې جنگ کومنګا فلار د الله تعالی کې پیغمبر وقت ورتوے ما مخک مانا اکلن نو قاتل راغل دے فی سبیل اللہ راغل دے دا سبیل اللہ تعین پخپل کئی چی مراد تینا جہاد دے نور سنخا دل دا جہاد قال هل عصیتم ان کتب علیکم القتال قال هل عصیتم وی قال اوہ پیغمبر هل عصیتم یقین دے چتاسو ان کتبا حل عصیتم حل پمانا دا قد یقین قریب دا چتاسو ان کتبا علیکم القتالو چکب کچر پرس گلیشی پتاسو جنگ نو قریب دا اللہ تو قاتلو دا چتاسو با جنگ انکی اللہ تو قاتلو حل عصیتم قد عصیتم اللہ تو قاتلو یقینی دا چتاسو اللہ تو قاتلو جنگ باونکی ان کتب علیکم القتال کچر پرس لیشی پتاسو جنگ اللہ دیوی والنا قالو اویدائیں وما لنا سشویدی منگ لرا اللہ نقاتل فی سبیل اللہ جنگ بنکو منگا پلارد اللہ تعالیٰ کے منگ بجنگ کو خام خواب کو وجہ دادا وجہ زمند جنگ کولو دادا قد اخرجنا منگا یستلی شویو من دیارنا زمند کوروننا منگا یستل شویو د زمند کوروننا جالوت استیو او اغا شڑلیو اغا جلاوطن کنیو و ابنائنا او منگا یستل شویو د خپل زامنونا یا فرقنا من ابنائنا د قبیلی د علفتو نده
علفتها تبنا وما امباردا دا آغا قانونو دا آغا قبیلینا دے نو فرقنا من ابنائنا جدا کلیشویو منگا دا زامنو زمنگنا جالوت او شلل دا خپل علاقینا فلسطیننا او دا غی زامنی چی دے آغای قیدیان گرزولیو اگے قیدیانو گرزول نوی منگے شڑلیو منگے دا زامن نجدا کریو منگ بجیات خامخا کو فلما پس ہر کلا کتب علیہم القتالو چھ پرس کلیشو پا غیبان دے جنگ کا پیرو سرا تولونو مخوارو اگئی اسے خبرگی واس کٹی اچولیوے کچھ وقت دا جیاد راغنو تاویزونے شورو کلل فلما کتب علیہم القتال تب ازان لپوئے گی چھ ماذا دسوئے دائدہ شانتے خوا فلما کتب علیہم القتال ہر کلا چھ پرس کلیشو پاگئی جہاد او جنگ دا کافر سرا ما خوارو مگر دیر لگو دا غینا مفسرین کرام ذکر کہیں الا قلیل منہم دا 313 تفسیر ابو سعود وئی عدد دا اہل بدرو 313 سنگا چھ بدر کی 313 خدا مطلب نہ رہے تب جنگل ہے کہ 313 برابر کے نازان لخل کو دا جہاد دا پرے خودو دا پارخی غیلاری جوڑ کے 313 واللہ علیم اللہ تعالیٰ خودے بالظالمین پا ظالمانو باندے ظالم آغا چاہتا ہوئے چا مخ اڑو لیو دا ظالم نے آغا سوک ظالم نے چاہا جہاد نے کہیں اللہ دا ظالمانو نا خبردار دے وقال لهم نبی